د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. سورزه کې د آسیا د زړه قلب آسیا پروګرام او د کانفرنس جوړیږي په انکه افغانستان په اړه او افغانستاني برخه ده نور هیوادونه لکه هند او پاکستان او چین هیوادونه په دغه کانفرنس کې شریک دي. دا کانفرنس په داسې حال کې جوړیږي چې د آسیا د زړه سخت ناروغه ده اور په بل ده او اور په ځکه بل ده چې شاوخوا ګاونډیانو سیاست مختنه دغه ده چې دغه اور باید بل وي. لیکن اوس هم دغه ګاونډیان د آسیا زړه په نوم کانفرنس په دې هدف جوړیږي چې دغه روابط ښه شي. څونه امکان لري دا هغه اهداف چې دغه کانفرنس ځان ته نیولی په داسې حال کې چې افغانستان کې اور بل دی او دغه اور د ګاونډیانو لاسه بل دی. په داسې حال کې چې د پاکستان او د هند اړیکې د خرابوالي لوړ درجې ته رسیدلې دي. په داسې حال کې چې په داخل د پاکستان کې ک تروریزم یو خاطر دی د ازادۍ غورځنګونه هم فعال دي او خلک د پنجابي استعمار په وړاندې په مبارزه بوخت دي. نو په دغه وخت کې د آسیا زړه کانفرنس ته هیلي څونه دي څونه عمل امکان لري افغانستان لپاره آیا دا یو فرصت دی او کنه چې استفاده ته وکړي. په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي ښاغلی حبیب الله جانبدار د سیاست شرشنونکي زبنګ بل ملګری دی ښاغلی ستار پردلی صاحب د سیاسي چارو شرشنونکي او یو د بلوچ مبارزین نه دی. زمږ درې ملګری دی ښاغلی سید خالد سادات د حقوقي چارو کارپوه سیاسي چارو شرشنونکي ستړي مشي په خیر راغلی. جانبدار صاحب دغه کانفرنس د دسې هیوادونو ترمنځ جوړیږي چې د دې د مداخلو د دې د سیاستونو او یو بل منس یو بل سره ډیر زیات اختلافات لري. هندو پاکستان اختلافات لري، هندو چین اختلافات لري او د او په افغانستان کې عملا دغه یو جګړه ده چې د دې هیوادونو سره د نورو قدرتونو لاس پکې ده. دغه کانفرنس ته څه هیلې لرو موږ؟ لوی او بخون خدای په نامه او د سلام او احترام په وړاندې کولو سره تاسو ته په دلی سبت سعادت سبت او د کابل نیوز درنو او ریدونکو ته تاسو پیږئ چې په یوه ستمه پیړۍ کې بشری شعور ډیره وده کړې ده او همسې چې نفوسو یعنی شمیر د انسانانو ډیر سوی اړتیاوو اقتضاعاتو هم فرق کړی. پر دې بنسټ باندې خصوصا زموږ په سیمه کې د ارتیاو پر بنسټ باندې دغه هیوادونو دا پتیلې ده یا ارشوی دي دیته چې دوی د کانورجنس یا همګرایي خواته لاړ سي. نو دا کانفرنس یا دا اجلاس خپل ذات کې یو مثبت قدم ده، یو ښه تشکل ده او تاسو وګورئ د اروپا د تجربې نه ک مثال یاد سي یا دغه نه پیروي وسي. نو کومګه په دې سیمه کې اقتصادي غوړېدنه غواړو او د خلکو د اړتیاو د پوره کولو لپاره تلاش او پروګرام موجود وي، باید د هیوادونو په خپل منځ کې اقتصادي همغږي رامنځته کا. نو پر دې بنسټ موږ دا ویلې سو چې د افغانستان لپاره خو دا یو ښه چانس ده، ځکه اول دا د هند صدر اعظم او د افغانستان د ولسمشر صاحب تر مشرتابه لاندې دا پروګرام په امر سره کې به مختزي او تشکیلي به دا مجلس او یو خېګنه پکې دا ده چې غیر د منګدې سیمې د هیوادونو نه د نړۍ ټول هغه زبر ځواکونه په اقتصادي لحاظ دي او هم په دې کې به استازیتوب لري او ګډون به ولري، یعنی که غړیتوب نه لري ګډون لري بل ګډون به ولري. خبره ده چې اوس مثلا هند وایي چې دغه ټکی باندې باید ډیر تمرکز وشو چې پاکستان د تروریزم ملاتړ کوي. دلته جنگ چې دی دغه پاکستان د دغه ډلو ملاتړ کوي. نو پاکستان هم غړی دی، یو د غړو نه دی دلته. نو که دغه فضا او دغه وضعیت حاکم وي د هند او پاکستان بیا نو څونه هیله شته؟ آیا په دغه کانفرنس کې به نور هیوادونه افغانستان او هند او نور هیوادونه وکولی شي په پاکستان فشار راولي؟
او یا ک پاکستان به وکول شي چې د آسیا د غزړې چې رقم خپل موټی کې نیولې ده د تروریزم په شکنجه کې نیولې ده د دین په استفادې سره خپل هدف تضمین کړي. اصلی خبره خدا ده چې پاکستان ونه شو کولای چې ډیپلوماټیک لحاظ باندې بل مثل راوي وکړي، یعنی په دې معنی کړه چې د سارک غونډه باید جوړ شوې وای او هغه پروګرام داسې و چې په اسلام آباد کې هغه غونډه باید جوړ شوې وای د همدغه تورېستي ملاتړ لکبله د سیمو هیوادونو یا د سارک غړو هیوادونو هغه تحریم کړه او نه هند خپل استازي ورولېږي نه افغانستان، نو په سیاسي لحاظ باندې پاکستان د تجرید خواته ټیل وهل شو او بیا خپل د خپل سیاست په نتیجه کې ځان تجرید کړ، داسې چې وایي دا به او منطقي تاروي. نو اوس خو دوی ویلې دي چې دوی پکې برخه اخلي په دې اجلاس کې د خپل یو ډول کورنیش یا عقب نشینی کوي او په ډیپلوماټیک لحاظ باندې دوی ونه شو کولای چې بل مثل راوي وکړي او دا تحریم کړي او مثلا وکړي چې موږ ګډون نه کوو. تیندا په دې معنی ده چې پاکستان دغه عقب نشینی هدف څه دی؟ ولې پاکستان بل مثل راوي ونه کړله او دای لازم وګڼل چې په هر ترتیب د هندستان د دغه روش په وړاندې چې سپکاوی وکړي پاکستان ته؟ بالکل، د بیا هم سرتا جزیز ولي ورته ولې دلته مونږ درې دلایل ویل سل سره وړو غواړي. یو دا چې په خپل هواد کې په کور دیننه د عامه ذهنیت د کنټرول لپاره دوی باید دا وخی چې دوی د اقتصادي تلاشونو لپاره او د خپل احتیاجاتو د رفع کولو لپاره غواړي چې د سیمه د هوادو سره په همغږي کې کار وکړي. دا یو د دویمه خبره ده چې د بینونی فشار د کابل دوی کله غډونونه کوي نور هم په ډیپلوماټیک لحاظ باندې تجریدیږي، نو هغه فشار باید یو څه پزان کم کی. او دریمه خبره دا هم ده چې دوی دغه منافقت له کابل چې لري کېدای شي چې دلته دوی بیا هم خپل پروګرامونه به مختبی ولی په زمين کې به خپل دویمه سیره په کانفرنس کې د هوستنیت دا وخی چې ګویا موږ خو غواړو چې په همغږي کې کار وکړو. دا درې دلایل کېدای شي خو ارام درس چي وي په دې بیرسته بس کو خو تاسو مخکې مو ته اشاره وکړه چې دلته نور مهم قدرتونه چې غړي ندي خو دلته حضور ذکر لري چې په یو ترتیب نه یو ترتیب باندې ام دلته امرن حضور لري عوام غټي دلته په سیمه سره شریکی دي. نو داغه هوادونو سیاستونه او داغه غټي صحیح جوړوي د پاکستان غونډه هواد د فشار لاندې راتل او کنا پاکستان داغه پمرسته به وغوړي چې ځان دغه فشار نه وباسي او غټوکي په دې باندې رسته ماسکو. جناب پردلی صاحب، قلب آسیا، کنفرانس قلب آسیا، نه تنها جنگ با تروریسم، نه تنها استفاده ابزاری از تروریسم توسط بعضی کشورها در اینجا بحث است، جنبش های جدایی طلب نه، جنبش های آزادی خواهانه مثل بلوچستان. پاکستان نه تنها بلوچستان بلکه سندی ها و پشتون ها هم با وضعیت روبرو هستند، لیکن بلوچ ها در حال یک مبارزه آزادی خواهان هستند و حتی مبارزه مسلحانه را پیش می برند. آیا لازم نیست که در این کنفرانس این موضوعات هم باید ذکر شود و باید مطرح شود؟ این امیدواری وجود دارد که هر روز بلوچ ها کشته می شند بسیار به شکل ظالمانه، این صدا باید در این کنفرانس بلند شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و مهمانان عزیز و بیننده محترم تلویزیون کابل نیوز. خب آدم اگر یک سال پیش هم ما ببینیم آنچه را که پاکستان در وقت به نمایندگی از پاکستان آقای نواز شریف در کنفرانس دسامبر سال گذشته گفت، آدم میبیند که تا این زمان عدم صداقت پاکستان، دروغگویی‌هایشان و پنهانکاری‌هایشان هویده هست. خب هندی ها و به خصوص صدر اعظم هند بایدن که موقف خود در برابر نسل‌کشی بلوچ ها ابراز کرد. پنجابی ها مسئله نسل کشی بلوچ ها را تشدید کردند، هیچ شک و باوری نیست، و تا بلوچستان به حساب نوگو ایریا اعلان کردند و هم اکنون به صورت بسیار بی‌رحمانه
بلوچار میکشه، این فرق نمیکنه که جوان هست، سرماچار هست، مبارز هست، زن هست، مرد هست، اطفال هست، با بسیار بیرحمی هستیم. من امروز یک تعداد در فیسبوک ها و یک تعداد عکس های نیای برآمده بود که خب به حساب انسان آدم نمیتوند حتی طرف زوا ببینه با بیرحمی یا کشته میشن. خب قبل از اینکه در این قسمت بیم، بلوچ ها زمینی یک گلای از ما افغان ها دارند. بلوچ ها از ما افغان ها یک گلا دارند؟ بله، گلای برزی دارند که دیروز از زبان اولسمشر ما نشر شد که اگر بعضی کسا ادامه بتن چنین وزره در مورد تشنج افغانستان، یا برای ما بعضی افغان ها توصیه میکنند که ما هم با به حساب بلوچ های بیلتون پالین کتشان کمک کنیا بکنیم. بلوچ های انتظار ندارند که افغانستان، ما افغان ها برشان اینه تجزیه طلب بیلتون پال و تجزیه طلب بگیم. بله بگیم، برای زی که ها عملا ببینین که 8 ماه بعد از استقلال بلوچستان توسط پنجاب اشغال شد. وقتی که یک کشور اشغال شده است، ما که نباید نوره تجزیه طلب بگیم. چه فکر میکنن از عدم آگاهی جنابی رئیس جمهور از مسئله بلوچستان است، یا ناشی از عدم ارادی سیاسی که در این مورد داره؟ یعنی یک فرق واضح وجود داره، نهضت‌های آزادی خواه و نهضت‌های جدایی طلب این وضعیت گرچه مشابهت‌های هم داره، کسایی که جدایی طلب هستن آزادی میخواین و جدا میشوند، ولیکن یک شما بگین که هیچگاهی، یعنی از روز اول بلوچ ها خود یک ملت جداگانه تصور کردم. خب از ما اینه، شما ببینین جناب زوک صاحب، بلوچی که دیروز با افغان ها مثلا در جنگ پانیپت 35,000 لشکر شرکت کرد یک جای با افغان ها، در جنگ پنجاب 13,000 یک جای با بایست جز لشکر این افغانستان رفت شرکت کرد، 20,000 ازی در مشهد رفت شرکت کرد. حال که انتظار که ندارد که ما او را از خود بیگانه یا حساب کنیم. ما فکر میکنم که در آنچه را که شما مطرح کردیم در اول در این کنفرانس قلب آسیا، ما امیدوار هستم و انتظار دارم که این مسئله در اونجا مطرح شد، بلیزی که خواهی نخواهی با سرنوشت بلوچستان با قلب آسیا از لحاظ اقتصادی، از لحاظ امنیتی، از لحاظ مبارزه با تروریسم، از هر چیز با هم گره خورده و رابطه بسیار نزدیک دارد. و ما فکر میکنم که باید هم به حساب یک گره در اونجا مطرح شود و این اقدامات پاکستان به حساب حتی بشری که در پالوی این کشورها وجود دارد و این نسل کشی که هست باید یک عکس العمل نشان داده شود. صدا صاحب، کار خبر دا عمده هدف دغه سیمه ایزو کنفرانسونو سیمه ایزی همکاری دی. په دې کنفرانس کې تروریزم سره جګړه او سول او ثبات هم یادیږي، او دغه په خوا کې اقتصادي همکاري هم یادیږي. لیکن څه رقم اړیکې چې دغه هیوادونه سره لري، ښکاره خبره ده اول ستراتیژیک اهداف چې کوم هیوادونه لري دغه بس یاد نو په هغې بس کې افغانستان د خپلو ګټو نه د دفاع په خاطر هغه وسایل او امکانات څه لري، کوم موضوعاتو باندې په ټینګار په دغه سیمه ایز کنفرانس کې افغانستان کولای شي چې خپل ملي اهداف تعقیب کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه سلام علیکم تاسو ته او د میز ملمنو همدارنګه لیدونکو ته. د اوسني کانفرنس د آسیا د زړو کانفرنس شپږم کانفرنس ده، او دا د 2001 کال نه د اصل سره شروع شوی تر اوسه پورې. ماته پکې څو عمده توپیر ښکاري او دغه عمده توپیرونه باندې اجازه راکړئ چې بحث وکړم. یو دا ده چې لومړی ځل لپاره افغانستان د کاونټر تروریزم فریمورک په باندې یو سند وړاندې کړ، او دا د تروریزم سره د مبارزې او د تروریزم ریښې چیرته دي، او هغه سند چې افغان حکومت له لوري رسمن د افغانستان د سفیر په هندوستان کې نیوی ډیلی کې دغه په واسطه باندې مخکې نه چې کانفرانس ته یک شمې پورس پرانستل شي دا سپارل شوی دی. د دې
یو هدف تاسو یو هغه عمده لاسترونه یو عمده وسیله چې دا خبره ده اجازه راکې یو دا خبره شو دوی مدد د خپل د کانفرنس په باتن کې کدی د سند لاسلیک کېدل او زه په دې هیله مچ دا سند لاسلیکي یو دا پروف کېږي کدا پروف چې باور لرم چې پاکستان ته وسخ گزار حتی په دې سند کې چې څومره ویل شوی دی د پاکستان د افغانستان د سفیر د وینا پر اساس چې هغه مرکه کړي او موږ تعقیب کړي دي چې مشخص حتی د پاکستان نوم به ذکر شوی دی د تروریزم د حامی نه یوازې په افغانستان کې په مرکزی اسیا کې همدارنګ په یغور کې د چین په مسله کې د پاکستان خپلتیا ثابت کړی ده د ممبئی بریدونی کې همدارنګ په د هندستان په مقابل کې د تروریستانو روزل د هغه سده چې په سند کې هندستان نه نیول تر دلی نه نیول کابل پورې چې کوم دغه هیته شي خپل ده د پاکستان په کې دغه حتی د پاکستان نوم به ذکر شوی ده او دا په دې معنی چې یو قوي سند جوړ شوی ده دا په خاصه نه دونه کې ده یعنی مخنیو کانفرنسونه کې ده یو سم نه لیدل دا یو عمده توپیر ده دویم دا تاسو وګورئ چې په نوم او په نهم او په اتم د نومبر باندې په 2014 کال کې پاکستان کې د سارک غونډه کیدونکې و افغانستان هندستان د یو ګډ ائتلاف په اساس باندې بایکاټ کړه بوتان ملګری شو بنگلاديش ملګری شو بل اخر ونه شو کېدل چې د سارک غونډه په اسلام آباد کې دایره شي او نصاب نه پوره کړي د هغه سوال چې پاکستان نه وختل او د هغه سوال چې وشول د پاکستان د سیاستونو په خلاف باندې دویم اهمیت په دې کې ده زه باور لرم چې په دې کانفرنس کې په جدي ډول په یو په داسې ډول چې پاکستان شاید توقع ونه کړي د غسلوي خوادونه په کې ګډون کوي د خپل د اسیا د ځنا خو د پدې کې حتی د ملګری ملتونو هم په کې داخلي اروپאי اتحاد هم په کې داخله د چین په سیمه کې یو سیمهیز قدرت د روسیا د هغه قدرتونو چې کولای شي د لوب محور یو طرف ته بدل کاندي ولی دا دریم وسیله چې ما تاسو ته ویل چې پدې کې لیدل کېدل د اول کې سوال سیوادونه ول وسته د هوادونو شمیر سلوي خو د ترسیدل ده سلور مډیر مهمه خبر چې ما ته په دې کانفرنس کې ذکر کیږي هغه دا چې عموما ډیپلوماسي سیمایز سیاستونه د سیمایز سیاست لوبغاړي او بل اخر په کل کې د نړۍ د سیاستونو لوبغاړي په دوه قسمه دي یو فایل لوبغاړي دي بل منفعل لوبغاړي دي افغانستان له بده مرغه تر اوسه پورې په زیاتو سیمایز سیاستونو کې د منفعل رول لوبېدل دي که پاکستان د امریکا سره چنه والدام د افغانستان په سره والدام حتی ک چین روسي هندستان نور هیوادونو په سیمایز محور باندې خپل سیاست لوبغاړي د افغانستان منه هيسته وسیله استفاده شوې ده ولې دغه کانفرنسونه خصوصا په دې سیو دریز باندې چې زمونږ سمشت په یوه زمانه کې قوي سټیټمنټ ورکړي د افغانستان سفیر په هندستان کې قوي مرکه کوي او دغه پر اساس پاکستان او نور قدرت په د پاکستان سره چې کم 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 د افغانستان سیاسي مشکل له دابه حل شي د سیاسي دلاري یعنی دا په دغه دریز باندې داخليدل افغانستان ورور او پاکستان ول دی او فایل لوبغاړي په هیڅ پسمه کې تبارز کوي او دا هغه څه دي چې د افغانستان په ګټه سرخيږي یعنی موږ کې چې د قوي ډیپلوماسي پر اساس د قوي انفرادي ډیپلوماټانو او د لوبغاړو د سیاسي لوبغاړو پر اساس زه به ولرم چې د کانفرنس څخه موږ ګټه اخیستل شو ما دا به فرق دی په ولر چې ما سلام دا چې ګټه خصل د پاره دا یو فرصت دی کده نو هغه وسایل چې مونږ هغه ګټ ور باندې خصل شو هغه چې په لاس کې لرو چې په دې کانفرنس کې مونږ ور باندې ګټ وخلو هغه چې یو خو تاسو مونږه کانټر ټیرورزم صلاحي دا کړل دا سند چې موږ مار باندې خبرو کې دا خپل یو درافت یو سند چې دا خپل یو بل اخر د بین المللي حقوق یو برخه ګرځي یو نړیوال تعاملات پر اساس رمز کیږي زه به ولرم چې دا یو وسیله شپه عین زمان کې تاسو وګورئ چې خپل دا کانفرنس یو بل وسیله د موږ لپاره کچېره دا کانفرنس ته افغانستان د سند شته وړاندې کوو کچېره دا کانفرنس نه دایر کېد افغانستان په دې کې او عجيبه جالب ده چې خپل کانفرنس تر اول نه پورې د افغانستان په اړه ده هېږي دا خپل وسیله ده دا سوال بل رقم مترکو پاکستان په اوس ګوري پاکستان خو باندې درلو د لچ په دې کانفرنس کې ګډونونه کی او د ټولو پښتون سره چې په دې کانفرنس کې استاد وي وي چې مخکې کیدونکې ده دغه نه ځان خلاص کی ځکه کانفرنس کې به د غړې نو لیکن سرتاج عزیز ورغه ورزي ورته ګډون کوي سره د چې هند نو بایکاټ کړو دغه په جواب کې دی دا کول شو پاکستان څلری دلته د کانفرنس کې ول د لپاره پاکستان څه استفاده کولی شي د کانفرنس نه زه د پاکستان د کانفرنس په کانفرنس کې د پاکستان په ګډون باندې زه دوه خبرتي شریک کول غواړم یو دا چې دوی د سارک د کانفرنس د بایکاټ نه یو ترخه تجربه واغسته نه غواړي چې په سیمایز سیاست کې یا هغه قدرت کې چې د هند سره دوی استعمالي یا هغه سیاست چې دوی د هند سره په سیمایز محور کې لوبي نه غواړي چې بیا داسې یو حشید ولګي کړي د سارک کانفرنس کې یعنی کاینده کې چې د پاکستان د بایکاټ کې زه باور لرم چې پاکستان لا په سیمایز د انزوا خواته ځي یعنی یو طرف ته ځي دوی مخبره پاکستان بیا غواړي چې تر څو د سارک کانفرنس یو قوي
سیاست پر اساس د وی قوی ډیپلوماسي پر اساس د ډیرو مسایلو نه آگاه شل کسنګ کچې یو هشه کې پات شي یو یو طرف ته بنځو اتر شي کچې ګډونونه کدي پاین زمن کې غواړي چې ډیر څه باید مطرح کی هدا خپل پاکستان غواړي کچې ته منګ پدی یعنی د پاکستان توقع بدوي چې منګ 50% ګټه راوړو یعنی دا به خوي چې 60% راوړو 10% کې بخیر نه وړو یعنی دا د هغه څه د پاکستان سیاست کله پاکستان په بل هیواد هغه مشه دغه فرمول استفاده کړو نو په دې کې د پاکستان ګډون په دې معنی چې د خپل ګټ پر اساس ډیر چني وو هي هغه څه چې په غیاب کې کول یا یعنی شو کول نسبتا هغه ته د پاکستان سیاست سیاسي نظر ده چې دوی کول شي په کانفرنس کې د ګډون پر اساس خپل ګټ پر اساس د خپل د نفع پر اساس کانفرنس څخه استفاده وکړي سیمیز کانفرنسونه دي او کناړیوال کانفرنسونه دي محاکم نه دي چې د حقوق او قوانینو په اساس باندې خلق داوی دایر کی وی بایلی او یا وی گټی ټول د سیاسي روابطو په اساس باندې ال تخلق بدلاسي کیږي یا نه بدلاسي کیږي اوس په دغه کانفرنس کې د افغانستان د بدلاسي کېدو دغه سدي او د پاکستان سدي په دې باندې روسته باسکو اوس یو لنډه ده